بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ورور تاسو مرګری جمالی صافی تاسو سره نن نه ویډیو مقصد دی چې تاسو ته بم خایو چې څنګه تاسو د غواګانو او د سخوخ د ساتنی او د خرڅوین د پاره خپل یو پوینت کولا وخلې شي یو پارم سازول شي دا غي ټول ټیکنیکلیټیز او ټول تفصیل بنن په دې ویډیو کې تاسو ملاو شئ ان شاء الله جی دا دے دا ابتہار سیب دا فارم دا نا سیٹ اپ دا والا دوی برنڈا سازا کڑی دا چتونو نا او پا دے که دا نا چکم دے دا ساتی دا غواگانی و سخی دا تاسو کتل شای دی دے پاکیم لگا ولی دی پاکی هم ورطا لگی دلی دی او دوی چکم دے آغا گوٹ که ناستی زیم دے پرس خواتا دا گیاگ دلو زی هم دے اور سارا دوی د کوتری مشین هم لگاولې دي چې کمی باندې دوی کوترا کوي او مال دې ګیا تیارې دای ددن نن را پری خودل ساروی دی بار میدان تا کم دیکی چی دیل سیٹنگ کرده بار میدان کی دیتا و ساروی را پری خودل تاسو بیو سوی نی دا دی ابتحار سیب دا پارم بار میدان دی کم بار میدان کی چی سارو لزی ساس کرده دی نن زمون سره دی جناب ابتہار سی ابتہار سی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام څنګه جمال بھائی خی خیر دی جی هر بھائی خپل یو فارم ساس کړی دی پاغي کې دا غواګانم ساتي سخیم ساتي اغا د خرڅ ته پارم ساتي او د نسل لپاره نور لور کوي نن به ابتہار بھائی نمنګ د ټول تفصیل ته پوس کو ان شاء الله ابتہار بھائی زه غواړم چې خپل یو تاسو چې کومه ته فارم و یو سیل پوینټ یو د ساتنې لپاره یو سیګ زه کولا کوم او زه نه پیګم خپل تفصیل کې مونږ ته دا وایي چې زه شل څاروي ساتل غواړم هغې لپاره به څومره انویسټمنټ پکار وي د شلو سخو دپاره چې کوم دی د وړو بچو دپاره چې کوم دی دې دپاره د زیا کوم د جوړولو دغه چې دی هغه خو هم ساده هم دا چت مت کوم سیستم چې دی دې دپاره تقریبا چې 2 لک روپۍ فورې هم دغې دغه به کېږي د 20 سارو دا خرچه راځي باقي پاتې دې دپاره به کم سے کم یو مربع پٹے کم دل تچور تمنگا نہ کنال ویو دا ب پکاری چی هغه قریبا 50-60 هزار روپے بانی دلتا پو اجارہ ملاوی گی بقایا با د سارو کم دا چی دا نو مینیمم خ ساروی چی کم دے دلتا کی مزیدار بچی چی کمی دا 50-55 هزار روپے باندی تاسو ته سر ملاوی گی لکا دی که 45 کم رات لیشی 60 کم شی دا جی بلکل جی کم پریزین او جرسی او اف وان کم ذاتونه چی دا کم نسلی ذاتونه دی فدی کی جی دا سر ملاوی گی 2 لک روپی تا دیزی سازا ول شو 50 زر چاخ پر از مکنی نوز مکنی ول شو بلکل جی او بی 50 زر روپی یو ساروی چی جرسی او پریزن چی کم دی قیمتی ساروی شو گراو بلکل جی آو جی بلکل دیزی سازی گی پا دی تفصیل بر مرگی لکتی آگئی لپاره چې جی کوم زیزه سازیږي اول دن نه ډیره فار دوه زینې جی د کېدې شي یو با کوم دن نه برانډه ده چې هغه جمی کې پتاسو پردې چړاو کوي او هغه کې هغه دن نه ساتلې کېږي جمی کې ګرمي ګرمي جی بالکل هغه کې باغه د شپې د ورځې د هغه لپاره د نور هغه ته ډیر زیات ضرورتي سروي ته نو د ورځې به هغه د لپاره د نور د لپاره به بارزې جوړول غواړي لکه یو د برانډې شکل کې زی او یو بار کولا یو بار کولا زی جی او جمی کې به په برانډا کې دن نه د شپې او د ورځې به باري او جی اوړي کې به بیا د ورځې دن نه د شپې به باري اوړي کې به د ورځې دن نه ځکه بار ګرمي بار ګرمي جی بالکل او د شپې به بیا باري بالکل جی همدا سره کوم سیستم به د پکو سیستم به جی ګرمي کې دن نه ځکه خل لازمی دی جی دا چې کوم دی دا کوم پریزن سرویچ دی په نسبت زمنګ د دې وطنو سارو د دې ګرمي ډیره زیاته کیږي نو ډیر لپاره بعد یخ ماحول د غینو غیر لپاره خو اول خو خدای چې کولری وشي کولری نه نو چې بیا پکی خامخه وشي د لپاره بل د دوه چې لکه سومره ځکه یو سروې پاللی شي تاسو برانډي شکل یې بار کولاو ځ خبره وکړه
جی بالکل دا جی د وړو کې کم بچی چې دی دوی د پاره 8 فټ سکوير فټ او جی د غټي غوا د پاره چې کم دی دا 16 سکوير فټ زی جی جی لازمي وړو کې پاره 8 د غټ غوا د پاره 16 د نن بار دواړه د قوی حساب بالکل جی د نن بار دواړه یو حساب ته هر به د برندې شکل کې جیسا ځول لکشن تفصیل مرګرولا د برندې شکل تقریبا په رسالو قسمه کې هر سړی د خپل وس مطابق زی جوړولی شي خپل وس ته دې ګوري دا جی تش تاسو په لرګوم پټولی شي هغه د غونډو نه بهترین یخي خو چې بس صرف د دې هایټو چتی او اواداري ده نه جی هایټ تقریبا کم سه کم 12 سه 14 فوټ څومره چې د اوچتی جی بس او جی هغه اقو نه خاله او دا په چاتم تاسو تیار چاتمان پټول شي او جی چت گرمایش سی وای دا سیلنډرم خپل وسته کته په کاری خود غوندو نه خچ کم دی په لرګي پټ شي او طریقې سره نو ان شاء الله 10 12 پټ او جی دا اوچي اتحار به زنه وکاسه مو نه پیغم څنګه جی تاسو ول منګ زی ساس ک د مې وړو کې لپاره 10 سکوير فټ غټ د پاره 14 سکوير فټ برانډا مې مثال کړه بار مې کولاو زم ساس ک غیا لم مې زی ساس ک درته وایا چمخ کې به وسکوم ساروی براولم کده غیا غم بکوم ستری خبر کوم جی روملې خدا را د غیا بندوبس روملې دی جی چې روملې د غیا بندوبس وشي دا غینې بعد به بیا ساروی راولې بیا د غیا په سی دویم نمبر دی کوتر ماشين ډیر لازمی دی دا په ماشين کوترې ماشين بالکل جی او جی کوترې ماشين ډیر لازمی دی په فارم کې دا ډیر یو خو دغه دالري چې یو عام غیا د هغه باندې تاسو لس سرویس ساتل شي چې کوتري ماشینې دا به 20 سرویس ساتي بالکل ماشاالله جی دا کم هغه نه پانی خوړي دا عام مونږ چې کله جوار یا سچو ډنډري پاتې شي دا په ډنډري مخري یعنی مکمل صفر بالکل مکمل جی سروي ورته صحت هم سي هغه ته پیلغم چې کم د غیا خبره کول نو غیا لکه تاسو وای چې پټې ولې سړې ونی سی وکړي بالکل جی روملې پټې نیول په کار دی په هغه باندې بیا غیا کړل دي چې کله سروي راځي چې ته په روملې مخ کې دا غنه ګنټه مخ کې فارم ته غیا را سیدی دی هغه پرته دی لکه کم سره چې پلانینګ کې چې ساتي والا هغه په کار چې دوه درې مې شو مخ کې دا غین د غیا غم شروع کی بالکل جی چې دا کله اکثر زمنګ په علاقې کې ډیر فارمونه په دې تر خلکو لم مول شي چې هغه سوچ دی سروي علما او راولما بس هغه لار شي سروي راودي بیا ورته سیستم نه نه سیستم په وجه باندې هغه تنګ شي بیا هغه سروي په تاوانم لري کې ختمای مو زمنګ سفلینینګ نه چې کله د پلانینګ سکاري د وخت نه د غیا نه راواله تر د لاسګاړي پورې د دغه پورې چې تخپل سیستم پوره برابر کې بیا به تنه تنګيږي د سارو باندې سکلم ځکه چې بیا یو روان کاری هغه دونه مشکله پکې بیا نه شلو سارو پر بسوم لري غیا باندې کم سه کم جی لس کناله پټې چې کم دی دا د شلو سارو د فار کافی دی او کم یو څه چې پیو کړی نو ډیر خوبي خو جی دا د چې وس خو دا جدید دور دی جی وس دا د چې روډ ګراس هم هغه یو خو دغه د چې هغه سال سال غیا ورکی او ماډ ګراس چې کم دی بهترین دی هغه خو یو دغه دی باقی پاتې دلته کې من عام روټین کې چې کم کرو نو کم شاوتل چې ورته من بیو هغه شو لوسن شو دا بهترین جی بس دا سګیاګای دی چې دا به تاسو ته مشکلات په غون کال کې ناراضي چې هر به ما پارم ساس ک خو زه هم چې ساروی راولم نو تقریبا د غیا سومره وخت کې راغټی کی چې دا مخ کې سړې ول لو کری چې ساروی را رسی چې غیا برابر دی دا ځتن جی سر غیا خو چې به تاسو وکړین دو کار د ټین نه کم سه کم 45 دین خو جی اخلي 45 او جی کټای 45 دوه مشت مخ کی جی فلانینګ په کار د چي دی ته وشي جی زب سکوم کنه جی بیا بل ځان سره جی ډرای میټر کم مون خو دلته جی بوس مون سره بس یو آسان ډرای میټر دی یا ټانټی دی در سروي صحیح خوراک دی چې دا تاسو سره برابرۍ در سپروتینو بیا دا چې شنه غاو دی یو دغه برابر شینو دی خپل مکسچر برابرې دی سماجن کې بل خبر را لایتهار سی چې سړی ساروی راوستل او هغه غیا لند تیار نو کټانټي او بوسولوال یو پاغي بنې چلولې شي بالکل جی بهترین خوراک هم دغه ډرای میټر چې کوم دی دا دی دا بل ګران پریوزي دا لک جی ګران پریوزي ټانټه خو جی زمونږ په ایریا باندې د جون جولای نه بعد جی بیا چې کمی د کی بیا ارزانه ملاویږي خو دینه مخ کې دای چې کمی د سپردی جواری ته شاوغم پښنه پښنه دغه کیږي نو دین روسه بیا دای چې کله ډرای میټری دا بهترین خوراک دی د شنهګه بهترین خوراک بهترین خوراک دی جی دا کوم شنه چې خدا ذهن د چشنهګه یا ساروی خوري و بهترین نه جی اساس بهترین خوراک چې کوم دی دا ډرای میټر دی کوم چې وچه غیا ده د شنهګه یا چې کوم ده
دا د سلاتو په شکل څنګه چې یو تاسو یو مکسچر بلاک جوړوي مکسچر ته اوبه ور واچوي کرش ور واچو صرف اوبه ور واچوي هغه ته بلاک نه وزي او کو صرف کرش مونږ ور واچو نو هغه ته بلاک نه وزي سیمنٹ به مرسا چی دا سیدی سر ډرای میټر به هی لازمی دی نو اله ډرای میټر به هی سیمنٹ دی به هی سیمنٹ دی جی بالکل او جی سیمنٹو کار کی ته هر به پارم ساش گیا تیار شو اخیستل غواړم سروي طریقه سره سنگ بیلو کمبلو لګمرګری پویا کوي اغستور پاره خو جی اول هو د نسل پہچان دی جی چې اول تا سوزان سره یو داسې اعتمادی کسی تا سچ اغا د نسل پہچان کوو دی شي نسل فریزین او جرسی اف 1 دالته یو خن سنو دی ریزن جرسی اف 1 دا د سنسنو دی چې دا زمون په علاقو باندې کامیاب دی ډیر زیات دی او بل دا چې سبا ته د دې خرڅولم غواړي نو ډیر په اسانه ماینده سیل کیږي واپسی نو ډیر لپاره یو داسې کسی چې هغه په نسل باندې پوی او هغه داسې اعتمادي زیته تا بوزي چې هغه ځین له سودا وکي هغه په جی دا خدل تک میلی هم زمون په علاقو لګی ډیر یو دل تک شته او جی خو دا چې ګرځیدو ضروری دی چې سونه وګرځي میلون علاوه لاړ شي پرایوټ فارمونه اغه کی ملاوی کی بچی پک سیل کیږي خو کافی حد پر مونږ زیات تر زمنګ علاقې کې کم ځای کې جی زمنګ په علاقې کې خو کوځو تاسو یم چې دلته کې سوات او جی سوات مشته جی دلته کې کم زمنګ نو شهر ایریا چې کم ده دلته بهترین دی بیا موږ سره ریلیټ جو پنجاب کې کو تاسو کامرا حضرو دا زینو ګور جلته برمونه جی شته خو وافر مقدار کی دی کل ته خو پوره مقدار سم ملاوی کی دا سیزه بالکل جی ملاوی کی دی ته په میله کې بریټ کې خو ملاوی کی کل ته په رمونو کې بریټ کې خو ملاوی دا سی جی میله کې خو دا سی چې ما سب یو غوی دا غیبا کم پیټیګری ریکارډ چې دی هغه به 4-5 کیلو 6 کیلو بچي به خسته صفاشي وی راغلی به دلته کې صفاته نه لګي حکم سروې چې فارمونه نه راشنو فارم والا د 18 19 20 کیلو نه کم سروې نه ساتي نو دا کو تاسو لک شانتي په ریټو تیزم ملاو شینو د فارم بچي کې غټه فائدہ دی چې داغه شاته کم پیټیګری ریکارډ د مضبوطی نو هغه لکه بهتريني بیا سبا د فار یو خنسل کو ته چاته ورم کینو یو خنسل مخ کې لاړ شي ابتهار به چې پاونیزل باندې لاړ شي سړې پارم ته نو بیا کنټیکټ سره شي بیا په موبایل امره غوښتل شي کنه بالکل جی خبره د اعتماد د جی چې اعتماد سره شي نو بیا ارسنګ کیږي بیا د سارو دغه دونه مشکل نه د سلیکشن بیا په خپلم یو زمیدار چې هغه فارم کړی شپږته ساوی بعد په خپلم سره سپوي شي بیا غزان خپل یو لاري ستې شي تاسو مشوره کور کوي چې ول واړه سخيره ودی غواګان را ودی منافی پتاور خوجی کو وستا سو غوارا ولی پرسک په 3 لک روپی باندې بلار به پرسک هغه غبنده دا کو وس لنګ شو نو لنګ شو نر بچی راو نو واپسی هغه دا سده چی اقدول ک 60 زکه چتا یو تیار ټیم کرا وستی دا غې د هدا د چی د اتو نه همشتو لسو مشتو بچی چی کی میدی دا بچی منګ دا کو نو په لګ روپو تقریبا په یو غو باندې سلور بچی 15 کیږي خي بچی نو دا چې تاسو یو کال صبر وکي یا ته مشتي کال صبر وکي دا غینه بعد تاسو په خپل 270 300 روپو غو تاسو په خپل تیار کړئ په لګ روپو چې لکه خیره ولی او وساته چې غواته سازه کینو پیدا وړي بالکل جی دینه بل بهترین چې تاسو تیار غواره ولی واخره بالکل جی تیار هغه تیار کارنه چې دا تاسو خپل واړه سره برابر کړئ نو هغه ډیر بهترین دی ابتهار بای منگا پارم ساز که گیا ریڈی دا ساروی رال خبر رالا دیر پالنی در اتوه چه دیر پارا با سو کسان پا کاری و پس سمر کسان سمر ساروی سار تلیش جی کو چه تاسو دا غط و غاگانو کار کوئی نو یو کش چی سه سات شپگ نو و غاگانو پوری سار تلیش یو کساو جی کو چرت دا سخی نو سخی بیا 30-35-40 پوری سار تلیش یو کس تاسو وقتی ویل چه سخو که منافم دیر را او یو کس ډیر مساتر شي مطلب دا چې لیبر خرچه هم کم شو لیبر خرچه جی بالکل کم شو جی بل دا په کمزوري خوراک لکه کمزوري بوسو او په غيام ساتل کیږي او کله چې تاسو د پيو ساروي ساتي نو هغه ته بخامه خا ونډي او هغه تم خرچه ډبل شو هل تم خرچه جی ټریپل دی د بالکل جی او لیبر خرچه هم ډبل شو چهار بيدار ته وایا یو کس ته غوږی په خپل نه ساتم د مزدور ساتم د مزدور سي حساب دی کاسومره تنخالی سې حساب باندې مرګي لکویا کې تاسو مزدور هجي دا سده چې کم تکړه مزدوري د فارم کاری کړی نو هغه ملاویږي زمنګ په دې ایریا کې 12 سه 15 پوري پرمن 15 پوري ملاویږي جبیر کولاو جی یعنی یو مزدور چې ته 35 ساتي
یو مزدور ولا وسات 12000 نه ولا 15000 روپ 15000 پوری بالکل جی هر بھائی زے ساش گیا ریڈی دا سروی رالل قسم ولونی و غی ساتی مرګری پویا کدی د بیماری بیمارشتا اس طریقې کار دې سه ویکسینیشن مرګری پرې لیک پویا کوي جی بالکل دا خو تاسو یو خاص سوال وکړو ویکسینیشن خو چې کوم دی د غټ بیماری نش کې مې دي کوم چې بار دی دا دو دی مونږ په پښتو ژبه کې لند ګوټه او طبقه دا سروے منگ نہ دال کا سروے اڑی کیا نا چکل دیر پارا لارنی ولشتا دے آگے تا کم ویکسین کا ولچی دی ویکسین دی آگا با شپگ میشت بعد ہر شپگ میشت بعد ریفیٹ کا ولشی او دا گوٹام او دا طبق بالکل جی او دا انجیکشنی دو سی سی او یو سروی تا لگی او جی بیا کم او جی بیا د دې د خرچ ډیر راځي ویکسین ګران دي کارځه ویکسین جی د طبق د چکم دي دا د 6000 فورې تقریبا وایل ملاویږي هغه د 25 سار وو کار کوي یو ویل 6000 ملاویږي 25 سار وو بالکل جی او نور بیمارو بارک او کم چې د ګوټا والے د 3-400 ملاویږي هغه د 50 سار وو فورې کار کوي ګوټا او د بل بیماری چکم دا د دواړه چکم دي ویکسین یو ځای کی کنه بیل بیل نه جی دا بیل بیل ټیمونه کیږي او جی د دینه علاوه نورې کمی بیماری دي چې هغه سروي افیکټ کولای شي هغه باندې ځان لیکو یو ول پکار دي نور جی دې کې بیا یو تلیر یا رازي یو انفلازما ده یو ببي زیاده چې دا د دې داسې بیماری نه دي چې دینه نن سبا زمنګ په علاقو کې دا ډیرو سارو کې دي بیا خاص کر تلیر یا او کما انفلازما نه په دې زمیدار مونږ نه پیګو سروې په مزه مونږ یو خوراک نه کوي غلي غلي کیږي دا د هغه سره په مزه مزه روان یې هېدی د صحت ترال شي چې هغه مونږ خوراک پری دی غلي غلي کیږي د کی مسلې بالکل جی او د کی مسلې دا هغه ټیسټ کول غواړي چې د کی کومه بیماری ده نو هغه چې ټیسټ دی په ستري قوانې کیږي ټیسټ جی شته دی بیټرۍ دلته زمونږ دی ریچن کې مشته دی نو هغه لپاره بلډ وړي بلډ جی او جی بلډ جو لوالي ټیسټ کیږي تقریبا 15-20 منټ کې ریزلټ ورکوي دا خدا مطلب دی ابتهار به جماعت به سمره کمپیوټر چلی چې لکه یو کس پل پارم کې یو بل پارم سره لګوخت تیر کی هغه به دې بیماروم لیک پوی شي او دې په مینجمنت م پوی شي بالکل جی دا خبره بالکل صحیح ده چې کله ډاکټر کانټیکټ کې وساتي بالکل چې تاسو یو ایماندار ډاکټر په کانټیکټ کې نو بیا فارم چلول سدونه سخت کار نه دی ان ډاکټر کانټیکټ کې ساتل ډیر ضروری بالکل ډیر ضروری دی جی په دې منځ کې مونږ ویډیو ودروله ما ابتهار به په دې حساب کو مونږ د حساب وکړو چې تاسو 60% کراس چې کوم دی پریزن یا جرسی سخی والی نو په هغه کې تقریبا 30-35000 روپو پورې هغه باندې ورځي خرچه راځي 35-40 پورې اند میشت خرچه پی راځي د 1000-1200 روپو پورې هغه چې نه همیش باد خرڅوي نو هغه به کوي تاسو تقریبا 90000 روپۍ که تاسو چرته 80% کراس پریزن یا جرسی والی نو هغه به کیږي دلته په 15-20000 روپۍ ایکسټرا ورواچو په اغیستو کې خو به چې نور باقی پالنې خرچه پی هغه ده که تاسو مخکې خرڅوي نو 120,000-130,000 روپۍ نه همیش باد به خرڅیږي ان شاء الله ابتهار به موږ خرچه د سیل خبر او کړه دا ته چې نه سیل کله کولې شي فارم نه هجي سیل داسې کو تاسو د یو ځین یو فارم نه سروي راغستی ته په دغه لار کې سیل کولې شي په لار کې د سیل کولې شي بالکل جی او بغیا چې به فارم ته نه وته په سبام ته سیل کې دی شي او کو ته دا لکه یو رننګ روزګار دی جی بس دینه ته ارټیم بیا کولې شي هغه ته یعنی وګدیم ساتلې شي او بالکل جی کو ته لانګ ترم ته دا اړې نو دا ته کالم ساتلې شي هغه به مستاغه پیسې هغه اټکیږي خو ته ته یو زلاغه سیملاو شي ابتهار به څوک د کاروبار شروع کول غواړي تاسو مشوره کول غواړي یا څوک ځان پرې نسلونه پویول غواړي په بیماری نو غیره یا چې چاته په کار یو تانه خستل غواړي هغه زه خپل نمبر شیر کولای شي ټیم ور کولای شي بالکل جی ولی نو اینی ټایم چې څوک مشوره غواړي هغه سروي در زین اخلي کو مونږ نالي بل زی اخلي نو هغه لا بالکل مونږ په کولاو زلو مشوره ورکو خو د ایمانداري سره بالکل ار ټیم راتلې شي دا زمونږ د علاقې د فاره یو فیدی خبره ده چې دلته کې دا روزګار دا خور شي یو خور روزګار دی او بالکل ولنه او کومنګ سره مشوره کول غواړي نو بیا دا سه زمونږ موبایل نمبر چې کوم دی 03-44-90-85-51 او جی دا زما د موبایل نمبر دی جی په موبایل م رابطه کول شي جی واتس اپ هم شته هم په دې نمبر باندې او موږ سره ډایرکټ هم جی ملاوي دی شي
افتخار بھائی صاحب جو ٹیم ڈیرا ڈیرا شکریہ جی مہربانی جی ڈیرا مہربانی ویڈیو لائک کئی شیئر کئی چینل سبسکرائب کئی اللہ حافظ